أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. مور پلار د حقوق نرستو الله پاک نور د دریو حقونو بیان کړ. چې پتا باندې د مور پلار هم حق دی، لیکن څنګه چې د مور پلار حق دی پتا باندې، دغه شانتی پتا باندې د خپلو خپلوانو د رشتہ دارانو هم حقوق. علماء لیکلی دی چې کله پر رشتہ داری کې سو کمزور ہے، او ددا دومره وسعت نه کیږي چې دې په د خپل خرچي گزاره وکړي. اگر کدې سه کاروبار دیاړي وغیرہ هم کوي، چې دغه آمدن ددا د خرچي نه کوي، یا د تسعوزری یعنی شلی یا رونی یا نور سا کمزوری په بدن کې، نو پدی رشتہ دارانو باندې لازمه ده چې د سرا تعاون وکړي. دغه شانتی د رشتہ دارۍ کې د خویندې هم داخلي دي چې ردو حق د رونو سره د میراث، چې دو هم خپل حق هغو ته حواله کړي. اگر چې د هغې په خپل ځای باندې په سورې نساء کې مکمل یو رکو الله پاک را لېږلی ده، او د هغو بیان په هغې کې شوی. والمسکین وابن السبیل، دغه شانتی د مسکین هم پتا باندې حق ده. چې یو مسکین راغی تا تا یا ستا په گاون کې څوک مسکین او کمزور اور، نو دا هغه به هم خیال کې اگر کستا رشتہ دار دی. وابن السبیل او دغه شانتی مسافر دا هغه هم پتا باندې حق ده چې ته دا هغه میلمستیا وکې، دغه شان که د هغه څه ضرورتي او د هغه وس او طاقت نه کیږي د هغه سره ته تعاون. ولا تبذر تبذيرا، او ته خرچ مکوا تبذيرا بیزا. مفسرین لیکي چې هغه مال چې هغه د ګناه په ځای کې خرچ کیږي، نو دې ته تبذیر ویلی شي. اگر که یو روپۍ ولی یا بې ځایه خرچ کیږي، دا اگر که یو روپۍ ولی نه یې، لیکن منه فرمایلی ده الله پاک چې تاسو داسې زیګونو کې خپل مالونه مخ.
نو بی ځای خرج کول دغه شانتی د ګنا په کار کې مال خرج کول یا د حد نه سیوا خرج کول چې په فضل خرچه کې راځي د هغې دپاره الله پاک لفظ د اسراف ذکر کړی. ولا تصرفوا تاسو اسراف نو دواړه تبذیر او اسراف دواړه په اسلام کې منع دي. وز د کمو خلقو مالونه چې الله پاک په داسې زیګونو کې لګی نو دودی د الله پاک نه ویری. ځکه دغه مال د دوی دپاره د آخرت د گرفت ذریعه ګرځي. او مفسرین لیکلی دي اگر چې مال په جایزه طریقه باندې دې حاصل خو چې خرچ کوي د ګنا په کار کې نو دا هم په تبذیر کې داخل دی. دې ته تبذیر وایي. او الله پاک فرمایي ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین یقینا بی ضایع خرچ کوونکی دا د شیطانانو رونه دی. ځکه شیطان هغه هم خلق باطل طرف ته رابلی او دا انسان دی د خپل مال په ذریعه باندې د دغه شیطانی کارونو د دې شیطان مدد او امداد. نو دا دواړه د یو بل سره د رونو په شانتي تعاون کوي او لګیا دي. وکان الشیطان لربه کفورا او دا شیطان د خپل رب نه زیات ناشکر ډیر ناشکر دی د الله پاک. نو هر انسان چې د مال خرچ کوي د دې ګوري چې دغه طریقه د لپاره د خرچ کولو جایز ده او که جایز ده. ذکر دی په باره کې به الله پاک تپوس کم حدیث شریف چې دی چې د انسان نه به 15 سوالات کیږي د دې نه مخکې به د قیامت په ورځ انسان قدم هم د خپل زینه نشي اچولی. په هغې کې یو تپوس چې مال دې ګټلی څنګه په څه طریقه تا مال ګټلی په جایز که په ناجایز. او دویم تپوس په هغې کې دی چې مال دې خرچ کړی څنګه څه کې تا خپل مال خرچ کړی. نو که د انسان د ګټې طریقه جایز راشي او د خرج طریقه نه جایز شي نو بیا هم د ده د گرفت سبب دا ګرځي. او که د خرج طریقه په جایز طریقه لیکن ګټه یې په ناجایزه شوي نو بیا هم د ده دپاره گرفت. الله پاک دې زموږه د دواړو نه حفاظت. وَإِمَّا تُعْرِضَنَّ عَنْهُمُ ابْتِغَاءَ رَحْمَةٍ مِّن رَبِّكَ تَرْجُوهَا فَقُلْ لَهُمْ قَوْلًا مَيْسُورًا. پدی آیت کی اللہ پاک جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا او دهغه په واسطه باندې طول امت تا یو اخلاقی تربیت فرمای. زکا پا سورہ آل عمران کے اللہ پاک فرمائے رہے یا ایوہا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والأذى
كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر. چه اے مومنانو تاسو خپل صدقات هغه ما بربادوي پس بادن سرا او په تکلیف رسول یعنی دا بربادیږي صدقات پس سرا یو چې د چا سره خو کې په هغه باندې بادن کې په دې سره ستاده صدقات دا بربادی بل پدی پسی حغت تکلیف رسول پاغی سرهم دادغ صدقات و زکاة خیرات دات حقیق وست تکلیف رسولو سو طریقی دی دا هم دا چی پیوزی که دی ولاری سا خبرو اور تو اور تویوی چی مانا تا خزمون دا خیرات پا پیسو بردی پالا ندکی گی وسمون دا خبر یا دا هم تکلیف ته چې ته یو سړی لا خیرات صدقه ورکه او بیا د هغه نه خپل خدمت علی مثلا هغه پلار روان دی ته چې راشه ورو لکار دې راځي چې دا و تا ته پته ده چې دا سړی دا زمانه مجبور ده ما تا نا کوله بشه اگر کرده زماره ده کار نه ضروری کار خپل یه آغا ده خرابونه شه ده ما تا نا نشه و دا هم آغا تا ده تکلیف رسولو یو طریقه دغشان ده اللہ پاک فرمای قول معروف خیر من صدقتی یتبعوها اذا ولی وینا خواگه خبره دا غورده ده هاغی صدقینا یتبعوها ادا چه پا هاغی پسی رستو تکلیف ور پسیش او سریل دی صدقه ورکا خیرات تی ولو و چه سنگ دی ولو ورکاو بیا دو دی مرد دی خیراتی هم نیو پاور کی پرده نوردین اغور داو چه تاولا ورکڑه نوی خودت دیولی چه اموعاق کولی الفاظ دیو تا ذکر کرده پا هر طریقه چه هر سڑی دا الفاظ اخبل اخبل انداز اخبل طریقه نو دلتا کی هم اللہ پاک دا اخلاقی تربیت دا دی طریقہ فرمائی وَإِمَّا تُعْرِضَنَّ عَنْهُمُ ابْتِغَاءَ رَحْمَةٍ مِّن رَبِّكَ كَتَمَخْ عَرَوِي دَدُونَ ابْتِغَاءَ رَحْمَةٍ مِّن رَبِّكَ دا پارا دا طلب کولو دا رحمت دا رفستا ترجوها چه امتی امید لرے یعنی یو انسان دے او پا آغا پسی سوکراغ سکی غوار او پا دغا وقت کی دادا دور کنی طاقت نکی وسی نکی او دے دادا نا مخ اڑای پا دی وجہ چی ارد ما سر خدا شیر مشتی دلد سور دے چی سواری ردی طاقت می نکی نو اللہ پاک فرمائی چھے تا دغا مخ چی کم اڑے دغا دخپل تکبر یاد دے انسان در رسوائی طریقہ مجوج او دویم دا چی پدی وقت کی دی طاقت نکی گی وست سر سنیش دے او امید دا دی لری چی سا وقت بعد تا وست او طاقت توش مثلا یو سڑے دے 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 زکاة پیسی تقسیمی یا چالا پیسی وقت
نو په یو ټیم کې په دبسي غریبانان راغله سوال کوي او د د سره د زکات کم قیمت چې دی هغه ختم شي. خدای د دې خبرې امید لري کې دې شي سبا زما سکار وشي یا سا په بل طریقه باندې زما بس وس وشي چې بیا زبر د چا سره صدقه یا خیرات یا خوص را کولای شي. نو الله پاک فرمایي چې په دغه ټیم کې چې ته دل سنور کې نو په دې کې به خود پسندی هم نه کې او د انسان د رسوایۍ طریقه به هم دا نه جوړه مړه خو هر ټیم تاسو را خوشی شي او ختم شي ټولې دنیا له به یې زه ورکړم نو خو ستا سره نشته خپله عاجزي وکړه چې ووایه ختم شی دی څه نشته او ځکه خدای پاک وکړو نو تاسو له به زه درکړم تاسو ته به وینا هم وکړم خیر دی که خیر دی خپل نمبر پاتې کړه ماته کدی سی سموقه زما بر شو یا د بل چا سره وشو نو زه به ورته ستاسو وینا وکړم او تا ته به ټلیفون هم وکړو بیا به راشي. نو داسې نو چې په دغه ټایم باندې ته ځان داسې اوچت حساب کړې یاره دا خلک خو دې په ما پسې را روان دي زه داسې لوی شی او ردی غریب سپکاوی او تذلیل وکړي چې یاره بومړه هر ټایم را خوشي سړی یو ورځ راشي جوړ کې ولی جو تاسو بیا قصه جوړه کړي بس سړی دنه وزګاری ګیر یا دنه سړی په غاښ کې بیا ډکې نه شو دا الفاظ د هغه د ذلت او د سپکاوي طریقه ګرځي. الله پاک کوئی داسې انداز مې اختیار بلکې فقل لهم قولا میسورا اوایا دوتا قولا میسورا وینا اسان پوری اسانه وینا د توکل یره جی وس ختم شیر او څنګه چې د دادا خو الفاظ و ترس او طریقې حالي وته اختیار چې سبا راشي بل ورځ راشي یا خیر دی لک صبر وکي تاسو ته به زه وینا وکم یا ستاسو د زګینه خو کسان راځي زما سره میلاویږي خیر دی زه به د هغو په لاس تاته درولیږم یا به هغو ته خبر وکم ته به راشي چې دا انسان د په دغه ټیم کې شرمنده هم نه شي او د دس پکاوی هم ونه شي. دویم دا چې ستار دی ورکړې په وجه ستا په زړه کې یا ستار دی انداز نه سلوئی او تکبر هم ښکار نه شي. ولې ته چې الله پاک د دې طاقت او د وس خاوند ګرځولی نو دغه الله پاک ستا دا طاقت او وس ختمولی هم شي. نن چې ستا په دروازه کې بل ودرېږي الله پاک تا سبا د بل په دروازه کې هم ودرولی شي نو ته د هغه ذات د احکاماتو لحاظ او خیال وکا چې الله پاک دې د داسې ورځ نه په امان او دغه شانتي ردی سره سره په خپل زړه کې نور عجزي راوړي چې الله پاک زه څه شم دا خو تا زره دی وس او طاقت خاور کړی خدای ته ډېر لوی سب پر ډېر کمزور او دا کم عمل چې خدای ته زمانہ اخلي دا زما قبول کې پخپل دربار نو الله پاک پدې باندې خوشاله پدې باندې نو چې ته سینه راو باسي او سړیتا سټ نیغ نیغ کې چې ګوره زخ پکې مڅ شي تاسو ټول پورا غلې زما ته ولاړې زما په دروازه کې سوال کوي الله پاک کوئی دا طریقہ دا ماته نه ده چې وینا وته هم کې نو پوری په سهولت او اسانه وینا نرم وینا دا ادابونه ډک وینا د توکل او دغه شانتی یو واقعاهم ذکر شوی چې یو کسو انتهایی بد اخلاق خو الله پاک ولې مال ورکړ نو دا هغه دروازې ته یو سوالګر را او دا هغه نه سوال کو دروازې وته وټه ته دا هغه طرف نه دتا ډیر سخت الفاظ استعمال خدا سره هم انتهایی بے وس بلې پیر دې بیا راغې
نو د پسې د خپل خزي ته وی چې وای چې دې سګینه لرکی هر ټیم سوال کرو تاسو راغلی دروازې ډبو وای د خوف ټیم نه پیژنې د سړی د آرام ټیم نه پیژنې د ډوډۍ ټیم نه پیژنې تاسو دا کوم قسمه خلک دا سړی انتهایی په ډیر پریشانۍ او په خفګان د دې دروازې نه واپس د دې خزي په الله پاک ترس راو نو سوخ کې دو چې دا خزي خاون په مینځ کې الله پاک اختلافات پیدا او دا خزا د دې سړی د نکاح نه وته ختم او دغه سوالګری له الله پاک وس او طاقت ور او دغه زنانه الله پاک د دې سوالګری په نکاح کې راو سوخ تیرې دو نو دغه شانتی دغه سړی الله پاک سوالګری کو او د دې سوالګری دروازې ته راو نو چې کله आवाज وشو نو د سپ عبادت کې مصروف نو دې زنانه ته وی چې دې سوالګری لسا خیر خیرات ورک نو چې هغه د شی په دروازه کې ورکو نو په دې سړی باندې نظر ور او انتهایی پریشان او خپه دې سړی وته وی چې ولې نو دیوتا قصه بیان چې دغه شانتی یو پیرا سوالګری راغلی و او دا زما خاوند مخکې دی او ډیر انتهایی بد اخلاق او ډیر مالدار و نو د خپل دروازې نه په ډیر شرمندګۍ او په ډیر رسوایۍ هغه ملنګ رخصت کړ نن ګوره دی خو د پاک ملنګ کو دې ته راغله هغه سړی وخندل او دې زنانه ته یې ویل چې هغه ملنګ هم زو کم چې د خپل دروازې نه رخصت او نور ولا پسې ولې وو چې دا ولا هم ورک د الله پاک په ما دومره رحم او دومره مهرباني نو داسې انداز او طریقې اختیار ور دا یوازې د سې نه ده بلکې کله کله داسې هم وشي چې د انسان د دې زړه د عذاب دا الله پاک تقبل شي او دغه انسان الله پاک دغه ورزې نه راوړي او الله پاک دې د ټول حفاظت وکړي وآتِ ذَا الْقُرْبَى او ورک خپلو خپلوانو ته حقه حق دهغو والمسكين او مسكين تا وابن السبيل او مسافر تا ولا تبذر او مخرج كوا تبذيرا بزايا ان المبذرين يقينا بزايا خرج كونكي كانوا إخوان الشياطين ديرون دا شيطانان وكان الشيطان أو دا شيطان لربه دخل ربنا كفورا ديرنا شكرا وإما تعرضنا او کته مخ اړوي د دونا ابتغاء د پاره د طلب کولو رحمت من ربک د رحمت دربستا ترجوها چې تای امید لري فقل پس اوایا لهم دوتا قولا ميسورا خبر أسانا